سلامونه او نیکې هیلې ملګرو د روغتیا په هیله مو ډېرو ملګرو دا ستونزه درلودله وایي کله چې موږ د کتاب څخه انځور وباسو نو ډېر پیکه راځي یا ډېر خړ راځي. مثلا تاسو سی وي ده یا هم نور ډاکومنټ دي غواړئ چې چیرته یې ولېږئ، خو تاسو چې انځور وباسئ دا صحیح نه راځي، یا هم غواړئ چې د کتاب څخه انځورونه وباسئ او پی ډي اف یې کئ. نو د دې لپاره مې ګرانو ملګرو ډېر ښکلی اپلیکیشن درله پیدا کړی ده. انټرنیټ به خلاص کئ، رابشئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به دلته جینیوز سکان ډک کې کاږئ، بیا به انسټایل کې ما مخکې انسټایل کړی ده. دا ډېر په زړه پورې اپلیکیشن ده. کله مو چې خلاص کو مثلا تاسو غواړئ چې په ژوندۍ بڼه انځور پرې وباسئ، مثلا دا کتاب ده دې څخه زه انځور وباسم. دا سکن کوي ملګرو، د یوه صفحه شوه، مثلا بله صفحه هم څنګه شي سکن یې کوي. د هم بله صفحه شوه، د درېیمه صفحه شوله. د هم څلورمه. نو صحیح علامه کې کاږو. څومره صفحه راغله ملګرو، تاسو کولی شئ د دې نام ښکلي انځورونه ترې وباسئ چې زوم کوي کیفیت د لاسه نه ورکوي، او که چېرته تاسو د موبایل په کیمره باندې د انځورونه وباسئ نو بیا کیفیت هم د لاسه ورکوي او ډېر پیکه وي. دا ډېر ښه پی ډي اف سکینر ده، انځورونه ډېر ښه د کتاب څخه او یا هم کوم لیکل چې تاسو غواړئ درته سکن کوي یې. بیا تاسو کولی شئ د واټساپ یا نور لارو څنګه کوئ ملګرو ته ولېږئ. ښه، نو دلته دوه اپشنه دي پکې ملګرو. پی ډي اف ته که چېرته یو انځور وي جی پی جي کولی شئ دا کوم د موبایل دپاره فارمټ چې دا انتخاب کوو. که چېرته انځورونه ډېر وي بیا پی ډي اف به یې کوئ. دلته د ډیوایس میموري کې ثبتومه. ښه، اوس نو راځمه ګورمه چې ثبت شوی که نه ده ثبت شوی او څنګه کیفیت لري. نو اوس راځو دا برخه کې کاږو اوپن ویب پی ډي اف سکینر به یې کې کاږو دا بل پی ډي اف ته. په دې کې به وګورو چې آیا ثبت شوی ده که نه. او ملګرو ثبت شوی ده، ډېر ښه کیفیت لري. د لومړی پیج د دوهمه د درېیمه او د هم څلورمه تاسو وینئ. او کولی شئ چې دغه په انځوریزه بڼه واړوئ، یعنې پی ډي اف ته کولی شئ چې یو انځور هم ترې وباسئ. مثلا تاسو سی وي وي کولی شئ انځور یې کئ. نو دا ملګرو
د ډاکومنټ د سکین طریقه هیله ده چې ویډیو به هم کتلی وي او له ملګرو سره به یې شریکه کړئ. که چېرته مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، شمس ایم ایس ډي مسعودي یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو له ملګرو سره شریکه کړئ. تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ.